په سوات روډ د کړاکړ په لمن لیګاڼۍ کې د شفیق اټو الیکټریشن باقاعده افتتاح د نون لیگ ضلعي رهنما ملک فلی معبود په لاس وکړی شوه. په دې موقع د هغوی په ملګرتیا کې د نون لیگ نورو رهنماو کې ملک عطاءالرحمان، ملک محبوب الرحمان، ملک محمد رؤوف او د عوامي نیشنل پارټۍ رهنماو کې تاج الدین شاه، عبدالولي شاه، زمین خان او نور په ګڼ شمېر مشران او کشران موجود وو. په دې مقام ملک پلی معبود او نورو مشرانو سره د ممتاز عالم دین د دکان په پرانسته د کامیابۍ دعاګانې وکړې او دا دکان یې په علاقه کې د ترانسپورټرانو د سهولت یو نوی ښه ځای وګرځولو او وی ویل چې داسې قسم ټیکنیکل کاروبار سره په علاقه کې د ترقۍ او سهولت نوې مواقع پیدا کیږي، ځکه چې د دې ځای هغه ځوانان چې هغه د تعلیم حاصلولو نه په سوجه پاتې راغلي وي هغوی د ټیکنیکل کار کاریګر جوړېدو سره د هغوی روزګار ذریعه جوړ شي او هم دغه وجه ده چې په معاشره کې د منفي سرګرمو مواقع کمی او د مثبت سرګرمو مواقع پیدا کړی شي. راځئ چې واورو د مشرانو دا خبره. زمونږ چې دی خوری دی شفیق خان عطاءالرحمان ملک خوری دی محمد رؤوف خان وراره دی او دلته کې تاسو وینئ چې د لیګاڼۍ په روډ باندې چې دا زمونږ د سوات جرنیری روډ دی دا د کلي دپاره نه د ټول سلارزو د ټول بونیر دپاره به انشاءالله چې د سهولیت یو ذریعه وي دا د اټو الیکټریشن کوم چې د ویرنګ کار دی کې چې دی نو ماهر د ده ډېر ماهر استاد دی انشاءالله او زمونږ د ده نه دا امید دی چې دی به د ضلع بونیر د عوام دپاره دلته کې د یو سهولت ذریعه ګرځېږي او خصوصا د سلارزو دپاره نو زه دا ټول بونیر او ټول سلارزو څومره چې ترانسپورټ سره تعلق لرونکي دي هغو په خدمت کې چې دلته کې په لیګاڼۍ کې دا نن کومه افتتاح وشوه نو دا زمونږ د سوات او د بونیر د تګ راتګ روډ جرنیلي روډ دی جی ټي روډ دی انشاءالله کله اوسه دلته کې د اټو الیکټریشن په حواله باندې دي ته څه قسم ضرورت راځي دلته به د دې بورډ او نمبر یې لګېدلي دا نږدې ورسره کلی دی که د شپې او که د ورځې انشاءالله هغه سهولت به دې مهیا کوي او دې که دلته کې په دوکان کې د شپې نه وي هم ټلیفونو ته کوي انشاءالله 10-15 منټ کې نږدې کور دی دلته به له ځان نه رسوي او دا به انشاءالله زمونږ د سلارزو او د ټول بونیر دپاره چې دی د دې ټول عوام دپاره د سهولت ذریعه ډېره مهرباني ډېره د شفیق ډېره زیاته شکریا دا کامه چې دا د علم په لمن کې په حیات مارکیټ کې د لیګاڼۍ په جی ټي روډ باندې دي د دې الیکټریشن د ګاډو د ویرنګ د دوکان پرانسته وکړله خو د ټولو نه د خوشحالۍ خبره دا ده چې شفیق دا دوکان دلته کې دا کاروبار په خپله خوښه باندې هم نه دی کولو کړی د ده د ملګرو ډېر زیات اصرار و تقریبا چې یو 100-150 گاډو والا خو دې ته دا وینا کړې وه چې بھائی ستاسو دا ځای زموږ نه ډېر لرې دی د په 150 ځایونو کې نور هم په دې بونیر کې خلارزو کې د الیکټریشن دوکان دی ډېر هم آخر او ډېر ښکلی استاد دی نو د دې ځای د گاډو والا وی چې یاره موږ ته ډېر تکلیف دی او دغلته کې درځو نو په تاسو مهرباني وکړله او دا خپل دوکان تاسو دلته کې را شیپ کړو او په خپل هم پکې کار شروع کړه ځکه چې دلته کې موږ ته شاګردان هم نه کنه په خپله به راځي د هغې ملګرو په اصرار باندې شفیق خپل دوکان دا د علم لمن ته راوړو دا ډېر فرفضا مقام دی ډېر ښکلی علاقه ده او شفیق بھائی د ډېرو مشکلاتو او د ډېرو ستونزو نه باوجود هم دلته کې دا خپل دوکان پولاو کړو نو موږ دا شفیق هم ډېره مننه کوو او ګاډو والو ته موږ د خپل طرف نه مبارکي ورکو چې د شفیق غونته کې ماهره الیکټریشن د ویرنګ استاد هغه ته دلته کې په لیګاڼۍ کې میلاو شو محمد رحمان دی طاهر رحمان دی مرزیب دی
د دې ټولو شکریا ده کوم چې زموږ سره په دې لن تنګ وخت کې دې دلته رااله او زموږ سره دا افتتال زموږ سره دا شراکت وکړ. دویم خبره دا ده چې زه د شفیق په ولا خدا نه هر کوم شفیق زما وراره دی او زه دلته ما ته بار بار وایي چې په کار دکان په بامپو هر کې په جوړ کې خو دا اخر دا چې د مرګرو د حقو دلته اجازه ولا دلته کلی ته راورسېدو دواګانې به کوم چې الله پاک کامیاب کړي او نور زه ما سره داسې لفظ نشته چې ستاسو شکریا ده ضرور کاني پیتاو شو لا شفیق نو ان شاء الله دا بدل دګي د دې قام خدمت پکې ان شاء الله او دغه ډیره مسلې خلکو ته لکه د جمعې یاد غره په کار پروس باندې خلک سیر سے باندې راشي دلته د کوم نه باندې نو په هغه وجه باندې موږ تاسو ته د مطلب څخه د مطلب څخه د تخریب دا نه په وجه باندې موږ ته د دکان کولاو نو دا هی پیتاو ان شاء الله نور دغه راو په دغه دی کلی د ماشومان لپاره یو ټریننګ سکول وي چې لکه د کلی کم ماشومان نن سبا کې تاسو سوچو چې انټر مودل زیات لکه د نشې ته ماشه ډیر زیات شي وي خلک ډیر زیات د ټینشن کې راوړي د خپل مسلې دی نو دا غیر لپاره ان شاء الله چې د کم ماشومان چې دی کلی هغه له بل څخه نه کوو مسلے کے خلکو کا مسئلہ تکلیف ہوتا ہے.